مصالحه شورا پر جوړیدو نیوکه د چارو شنن کې وایي د مصالحه شورا جوړول د ناکامو تجربو تکرار او موازی جوړښت دی. هیڅ خو نشي کېدل چې به د سولې شورا وي، هم به رهبري شورا وي، هم به د دغه شورا وي. زه نه پوهېږم دوی څو شوراګانې جوړي او دا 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 شوراګانې ته مطلق لاره ورکېږي چې یو کار یې سره مختلف. د مشرانو جرګې د حقوقي مشروعیت پای ته رسېدل. د مشرانو جرګې د دوه سلسو کاري موده پوره شوې او د جرګې د کار دوام د قانون خلاف دی. سنا لدین اورست هغه نصاب ملي وکړه دوه برخه نشته، نو یو برخه چې تلور د شکسان کیږي په هغه باندې دغه نصاب نه پوره کیږي او فیصله به لدین اورست د مشروعیت حتی دې وخت. او امریکا ته د ایرانی پوځیانو خبرداري. ایران وایي د سپای پاسداران پر وړاندې اقدام بل لویدیځه آسیا کې د امریکا امنیت ته خطر پیښ کړی. یو مهربان خدای په سپیشلی نامه د کابل نیوز درنولیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. د هم بشپړ خبرونه د چارو شنونکو وای د مصالحه شورا جوړول د ناکامو تجربو تکرار دی. د شنونکو په باور د مصالحه شورا په نوم د نوي جوړښت رامنځته کول د سولې لالي شورا سره موازی جوړښت او د حکومت لخوا پلان شوی د شورا په ترکیب کې له دریو څخه دوه برخې حکومتي کسان په نظر کې نیول شوي. یو شمیر سیاسي جریانونه چې د دې شورا د جوړیدو په لومړۍ ناسته کې ګډون کړی وای د دې شورا په ترکیب کې د تغییر راوستو په تړاو کار روان دی او ډېر ژر به نوی ترکیب اعلان شي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي حکومت په لوی لاس غواړي داسې حکومتي ترکیب رامنځته کړي چې طالبان ورسره خبرو ته حاضر نشي. د افغان حکومت له لوري د مصالحې د رهبرۍ عالي شورا جوړول چې په ترکیب کې ډیری حکومتي کسان په پام کې نیول شوي د شننکو له غبرګونونو سره مخ شوې ده. د چارو شننکي وایي چې د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې مذاکراتو ته د زمینې برابرولو په هدف د مصالحې شورا چې د نوي ترکیب په تړاو حکومت کار کوي د سولې عالي شورا سره موازی جوړښت دی او د تیرو ناکامو تجربو تکرار دی. شننکي وایي چې د دې شورا په ترکیب کې دوه برخې حکومتي کسان په نظر کې نیول شوي دي. زه نه پوهېږم چې دې نوي حیات ته څه ضرورت و. یو خو که دا یو موازی دی باید یې هغه لغوه شي یا دا داسې خو نشي کېدلی چې هم به د سولې شورا وي، هم به رهبري شورا وي، هم به د دغه شورا وي. زه نه پوهېږم دوی څو شوراګانې جوړي او دا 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 شوراګانې ته مطلق لاره ورکېږي چې یو کار یې سره مختل کېږي چې د سولې شورا څه دغه دی وظیفه ده او څه شي باید سرته ورسوي، څه باید وکړي او د رهبری شورا بیا څه وکړي. هغه بله شورا خو هم ټاکلې ده، بل څو دوه ویشت نفریز د کولس نفریز شورا بیا بله ټاکلې. په ورته مهال د مصالحې د رهبری شورا د جوړېدو د لومړي مجلس یو شمېر ګډونوال وایي چې د مصالحې رهبری شورا په ترکیب کې په مجلس کې هم اعتراض شوی او ټاکل شوی د دې شورا په ترکیب کې تغیرات راشي او ډېر ژر نوی ترکیب اعلان شي. پرون جلسه همداسې وشوه او چهارشنبه ورځ بیا جلسه کېږي او په دې باندې غور کېږي چې څوک پاتې نه شي، په دې غور کېږي چې ملي او واجد شرایطي رهبرانی او علما همداسې خلک چې په خبره او په مسایلو کې اشنا وي، بلدي په مذاکرو کې اشنا خلک دا لاړ شي مذاکرې. او زموږ وړاندیز دا دی چې باید په دې کې ښه غور وشي، ملي ترکیب، سیاسی ترکیب، قومی ترکیب، علمی ترکیب. وسله والو طالبانو تر دې وړاندې له حکومت سره د سولې مذاکرات رد کړي خو د قطر ناستې د ګډونوالو د هیئت په ترکیب کې یې د حکومتي کسانو له شاملېدو سره تر اوسه مخالفت نه دی ښودلی. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې ارګ په لوی لاس د مصالحې ټیم په ترکیب کې دوه برخې حکومتي کسانو ته ځای ورکړی څو وسلوال طالبان له افغان سیاستوالو سره د قطر په جوړیدونکې ناسته کې ګډون ونه کړي. دوی وایي چې افغان حکومت په لوی لاس د سیاسي حزاب او بې طرفه کسانو پر ځای حکومتي چارواکو ته په یاد ترکیب کې ځای ورکړی دی. من حیث افغان حکومت
لچا سره خبرې نه کوي ولی اشخاص په خوم چې په افغان حکومت کې او اوس هم که په غونډو کې ګډون کوي طالبان ورسره مخالفت نه لري او لا هم هڅه روانه وه چې دغه سی یو ترکیب وړاندې سي چې طالبان منفي غبرګون وشي او بالاخره د سولې دغه هڅه ناکامه سي او طالبان دغه توتیه ته متوجه ولو فکر کوم چې طالبان به د هیڅ چا د افغان اشخاصو په صفت باندې مخالفت ونه کړي. وسلوال طالبانو تازه په یو اعلامیه کې ویلي چې د قطر راتلونکي ناسته د سولې مذاکرات غونډه نه بلکې یوازې د ښکېلو لورو ترمنځ د نظر د تبادلې لپاره جوړیږي او په یاد ناسته کې به د حکومت په استازیتوب څوک ګډون ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی د سیشن بی په ورځ د یاد پلاوی په ترکیب کې یو لړ تغیرات راشي او د چهارشنبې په ورځ د مرکچی پلاوی لیست اعلان شي. افغانستان د خپل ملي امنیت سلاکار د چلند له کبله ګرانه بیه پرې کوي. لویدیځې رسنۍ وایي د امریکا حکومت پوهیږي چې حمدالله محب پر زلمي خلیلزاد د تېرې میاشتې توندې نیوکې د خپل ولسمشر په لارښوونه کړې دي. دوی وایي واشنګټن هم د محب پر وړاندې ګامونه اصلا ولسمشر غني ته د دې پیغام د ورکولو لپاره اخیستي چې بیا په محضر کې د ډونالډ ټرمپ د حکومت پر پرېکړو نیوکې ونه کړي او له کرښو وانه وړي. لویدیځې رسنۍ کاږي چې د افغانستان ولسمشر اوس له هر اړخه له سیاسي او فزیکي فشارونو سره مخ دی او یو څه آرام ته اړتیا لري. نېشنل انټرست ویب پاڼې د واشنگټن لخوا د افغانستان د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب پر وړاندې د اخیستل شوو ګامونو په اړه لیکنه خپره کړې. په دې لیکنه کې راغلي چې محب امریکا ته د تېرې میاشتې د سفر پر مهال د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد ځینې تورونه پورې کړل او دا د دې لامل شول چې اوس یې بیه پرې کړي. سرچینه وایي د امریکا حکومت پوهیږي چې محب پر خلیلزاد په عام محضر کې دا تون تورونه د خپل ولسمشر لپاره لګولي او د امریکا ځواب هم د دې لپاره دی چې اشرف غنی ته د داسې کړنو د نه تکرارېدو پیغام ورکړي. پامپیو ښایي په دې ډېر ښه پوهېده چې محب دا هر څه د ځان لپاره نه بلکې د خپل ولسمشر لپاره یې ویلي دي. پامپیو ښایي د هغه د مجازاتو لپاره نور دلیل ولري. دا ګام غني ته پیغام ورکوي چې بیا په ځانګړې توګه په عام محضر کې د ټرمپ د ادارې په وړاندې له حده ونه وړي. د نېشنل انټرست په دې مقاله کې راغلي چې د افغانستان ولسمشر اوس د امریکا له غبرګونونو وروسته تر سختو فشارونو لاندې دی. غنی له هر خوا له فزیکی او سیاسي اړخه محاصره دی او کېدای شي د مایوسۍ له کبله وبخل شي. خو د یو جګپوړي افغان چارواکي لخوا په عام محضر کې پر خپل یو مهم متحد وردانګل ځیرک ګام نه دی. ولسمشر غنی یو څه آرام ته اړتیا لري. پر هغه د فشار کچه د پوهېدو وړ ده او برخلاف اغیزه لري. په دې مقاله کې ویل شوي چې امریکا باید د محب پر وړاندې دریز نرم کړي ځکه دا طالبانو ته د سولې په روانه پروسه کې ناسم برداشت ورکولی شي. د مشرانو جرګې د دوه سلسو کاري دوره پای ته رسېدلې او د جرګې د کار دوام حقوقي مشروعیت نه لري. د حقوقي چارو شنون کې وایي چې د مشرانو جرګې دوه سلسه چې انتخابي دي موده یې پوره شوې او اوس یوازې په څلور دېرشو انتصابي سناتورانو نصاب نه بشپړېږي او د کار دوامې حقوقي مشروعیت نه لري. په ورته مهال د ملي شورا پخوانی غړي وایي سره له دې چې د سنا مجلس انتخابي غړو د کار دوام د قانون خلاف دی د انتصابي سناتورانو په انتخاب کې هم ستونزې شته دي. مشرانو جرګه چې غړي له درې سلسو ولسوالۍ شورا ولایتي شورا غړو او انتصابي سناتورانو څخه جوړه ده د دوه سلسو کاري موده یې پای ته رسېدلې ده. د حقوقي چارو شنونکي وایي چې د اساسي قانون د څلور اتیایمې مادې له مخې د ملي شورا مشرانو جرګې انتخابي غړو کاري موده پای ته رسېدلې او د دغې جرګې نصاب یوازې په څلور دېرش انتصابي غړو نه تکمیلېږي. شنونکي وایي چې مشرانو جرګه حقوقي مشروعیت نه لري او د کار دوام او پریکړې د قانون خلاف دي. د افغانستان د اساسي قانون په څلور اتیایمه ماده کې مشران او جرګه داسې تعریف شوی ده چې هغه بل درې سلسو جوړیږي. د ولایتي شورا غړي به د څلورو کلونو لپاره وي، ولسوالۍ شورا به درې کلونو لپاره او باقي مونده یو سلسو د پنځو کلونو لپاره چې د ولسمشر صلاحیت ده چې هغه به انتصابي. اوس که چېرته دغه انتخابي پوستونه میاد ختمیږي نو دا مشران جرګه خپل حقوقي مشروعیت له لاسه ورکوي. د حقوقي چارو شنونکي وایي چې حکومت پر وخت د ولسوالیو او ولایتي شورا انتخابات ونه شو کړای او اوس مهال د دوو انتخابي دورو کاري موده ختمه شوي. هر دوام هغه کوم حقوقي مشروعیت نه لري.
نو سنا لدین اورست غنصاب نه لری زکه دو برخه نشته نو یو برخه چلور د شکسان کیږي پغبند د غو نصاب نه پوره کیږي او فیصله به لدین اورست ایز ډول مشروعیت نه لري اته ډیر روخ رئیس نه په همدې حال کې د ملي شورا پوخانی غړي نیوکه کوي چې د انتخابي سناتورانو کاري مودې پای ته رسیدو پرته په څلور دیرش انتصابي سناتورانو کې هم ستونزې شته. دوی وایي د ښځو، معلولینو او کوچیانو پر ځای ولسمشر په سلیقوي ډول سناتوران انتصاب کړي دي. که چیرې پر اساسي قانون لاسي خو سر د اوس څخه د شاد جزا څخه د سناتوران هغه انتخابي سناتوران وقف را دي نو پاتېږي څلور دیرش نفر چې څلور دیرش د انتصابي سناتوران په هغوی کې هم مشکل سته. بعضې خلک د ښځو پر ځای راغلي دي، بعضې د مایو پر ځای راغلي، بعضې د مایوبان پر ځای راغلي، بعضې د کوچیان پر ځای راغلي. تاسې خبر یاست که نه؟ په اساسي قانون کې د سنا انتصابي سناتوران ډېر وضاحت لري. حقوقي شنونکي او د ملي شورا پخواني غړي اندېښنه ښایي چې اوس مهال دولت نیمګړی دی او د دې حالت مسؤلیت ټاکنیزو کمیسیونونو او حکومت ته ورګرځي. زلمی خلیلزاد وایي افغان سیاستوال دې سولې ته لومړیتوب ورکړي او دغه غوښتنه دې تر هر څه مهمه وبولي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی چې له ولسمشر غني، پخواني ولسمشر حامد کرزي او ګڼو افغان سیاستوالو سره تر لیدنو وروسته واشنګټن ته تللی وایي له دوی غوښتي چې د سولې روان بهیر ته چټکتیا ورکړي او د سولې هڅې تر هر څه مهمې وبولي. نوموړي همداراز په دوحه کې د روانې میاشتې په نیمایي کې د جوړیدونکي کنفرانس په اړه خوشبیني ښودلې او وایي چې دغه ډول ګامونه به افغانان نور هم سولې ته نږدې کړي. د ده په خبره د افغان حکومت د استازو ګډون په دغه غونډه کې د اهمیت وړ دی. بلخوا طالبانو بیا منلې چې د روانې میلادي میاشتې په نیمایي کې په دوحه کې د افغانانو ترمنځ د سولې د مذاکراتو په اړه کنفرانس جوړیږي، خو په خبره د افغان حکومت استازي ګډون نشي پکې کولی او که کوم حکومتي چارواکی په دغه کنفرانس کې ګډون هم کوي نو خپل شخصي نظر به څرګندوي. د حکومت اجرایه رئیس وایي هیوادونه دې د خپل بهرني سیاست د تحقق لپاره له ترهګرۍ ابزاري استفاده نه کوي. عبدالعبدالله چې د توندلارۍ په تړاو یو بحث کې خبرې کولې وایي چې له ترهګرۍ ملاتړ بیرته له دغو ډلو ملاتړ هیوادونو ته سرخوږی جوړوي او د جګړې د دوام سبب ګرځي. اجرایه رئیس وایي چې په افغانستان کې د داعش جنګیالیو فعالیتونه په پاکستان کې د یوې وړې ډلې له لورې پیل شول او وروسته پراختیا پیدا کړه چې د نوموړي په وینا اوس دغه ډله ماته شوې او یوازې په محدودو سیمو کې فعالیت لري. د حکومت اجرایه رئیس په اردن کې د بنسټ پالنې په تړاو جوړ شوی بحث کې ګډون او په افغانستان کې د داعش د فعالیتونو او له ترهګرۍ د ځینو هیوادونو د ملاتړ په تړاو خبرې وکړې. اجرایه رئیس وایي چې دا ډول سیاستونه د ترهګرۍ ملاتړو هیوادونو ته هم خطر جوړوي او د جګړې د دوام سبب کیږي. حکومتونه نه باید د خپل بهرني سیاست د تحقق لپاره له ترهګرۍ ابزاري استفاده وکړي. دا کار خپله د ترهګرو ملاتړو هیوادونو لپاره هم په زیان دی او دا کار کولی شي د جګړې د دوام سبب شي. د حکومت اجرایه رئیس وایي چې په عراق او سوریه کې د داعش تر ځپل کېدو وروسته په افغانستان کې د دې داستان له تکرار څخه ټول په ویره کې و، خو نوموړی وایي چې په افغانستان کې جنګیدونکي داعش جنګیالي هغه وړه ډله وه چې لومړی په پاکستان کې رامنځته شوه او په افغانستان کې د تحرکاتو تر پیل موده وروسته خپل ریښې وغځولې. عبدالله وایي چې اوس مهال داعش په افغانستان کې ځپل شوی او د افغانستان په محدود شمیر سیمو کې فعالیتونه کوي. څه چې په عراق او سوریه کې تیر شول موږ یې اندېښمن کړي وو. د افغانستان د یوې برخې امنیت ښه نه دی، هلته داعش د خپلو فعالیتونو لپاره چاپېریال مناسب ګڼي. لومړی یوه وړه ډله په پاکستان کې رامنځته شوه او وروسته ځینې نور ګروپونه ورسره یو ځای شول. د افغانستان په محدود شمیر سیمو کې د داعش د فعالیتونو په تړاو د عبدالله عبدالله څرګندونې داسې مهال دي چې تازه داعش جنګیالیو د افغانستان د ختیځو ولایتونو خراسان څانګې لپاره د عمر کونړي په نوم خپل نوی قماندان ټاکلی دی. امنیتي ځواکونو د مخابراتو پخوانی وزیر عبدالرزاق وحیدی نیولی دی. د مخابراتو پخوانی وزیر عبدالرزاق وحیدی له کابل پوهنتون څخه د امنیتي ځواکونو له لورې نیول شوی دی. وحیدی تر نیول کېدو مخکې کابل نیوز ته وویل چې امنیتي ځواکونه د نیول کېدو لپاره کابل پوهنتون ته ورغلي او تر اوسه د نیول کېدو لامل دته نه دی روښانه. پا
په ورته مهال د لوی څارنوالۍ مسؤولان وایي چې نوموړی د وزارت پر مهال له وظیفوي صلاحیتونو پر ناسمې استفادې د عدلي او قضایي مرکز له لورې تورن پیژندل شوی او نوموړی په درې کاله بند محکوم کړی و. د کندهار ولایت قومي مشران او دینی عالمان وایي د سولې لپاره پیل شوې هڅې باید همغږي شي. د دې ولایت دینی عالمان او ځایي اوسیدونکي چې د سولې له پروسې څخه د ملاتړ په هدف راټول شوي وو وایي د روان کړکېچ د حل لپاره باید افغانان خپله لاس په کار شي. دینی عالمان د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي هڅې ستایي او پر ښکېلو لورو غږ کوي چې له جګړې لاس واخلي. د کندهار ولایت دینی عالمانو او قومي مشرانو په هیواد کې د روانه جګړې د پای ته رسولو لپاره پر ښکېل لور غږ وکړ چې د جګړې پر ځای د خپل غوښتنې له سولهییزې لارې مطرح او جګړه پای ته ورسوي. دینی عالمان او قومي مشران چې د سولې په هدف د پیل شوو هڅو په ملاتړ یې ناسته رابللې وه وایي په هیواد کې د روان کړکېچ د پای ته رسولو لپاره باید خپل افغانان لاس په کار شي. دغه قومي مشران وایي دواړه لوري دي د وینې تویدنې د مخنیوي لپاره خبرو ته کښېني. تقریبا د څلوېښتو کالو راهیسې زیاتو کم زموږ په افغانستان کې وینې بهېږي، مسلمانان په شهادت رسېږي، په میلیونو انسانانو په شهادت ورسېدله، مګر زموږ غور هېچا نه دي کړي. د کندهار ولایت قومي مشرانو او عالمانو د افغان سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد پیل شوې هڅې وستایلې او په دې برخه کې پر همغږۍ ټینګار وکړ. هغوی وایي د سولې لپاره تر ټولو ښه فرصت رامنځته شوی او اړتیا ده چې په ښه ډول ترې استفاده وشي. تر ښاغلي خلیلزاد سره د هلې ځلې مننه کوم چې او موږ ټول حمایه او ملاتړ یې کوو. د ښاغلي خلیلزاد سره چې هم زموږ د ملک لاره دی دا څه مننه چې زموږ خلک یې اسلامي امارات طالبان او دا حکومت یې پر دغه باعث څه کوي چې مذاکرات صلح وکړي. د کندهار ولایت دینی عالمان او قومي مشران وایي په هیواد کې د سولې ټینګښت لپاره باید دغه راز ولسي ناستې زیاتې شي څو پر دواړو لورو فشار راوړل شي چې خبرو ته کښېني. د خلاصون لار شورا وایي حکومت او طالبان دي د سولې له رامنځته شوي فرصت نه استفاده وکړي. د خلاصون لار شورا غړو په پکتیا ولایت کې د یوې غونډې پر مهال وویل چې اوس مهال د سولې د خبرو لپاره تر بل هر وخت ښه شرایط برابر دي. خارجي ځواکونه دي له افغانستان څخه ووځي او حکومت او وسلوال طالبان دي له رامنځته شوي فرصت څخه ګټه واخلي. د خلاصون لار شورا رئیس اکبر اغا وایي چې د دواړو خواوو ترمنځ د باور فضا د رامنځته کولو او مخامخ مذاکراتو لپاره باید زیات کار وشي. اکبر اغا د غرض وایي سوله تر ټاکنو لومړی توب لري او باید ورته زمینه سازي وشي. د افغانستان د خلاصون شورا غړو په پکتیا ولایت کې د سولې روانو مذاکراتو په تړاو غونډه جوړه کړه. د دې شورا رئیس او غړي وایي چې په جګړه کې هر ورځ ملکي افغانان وژل کیږي، هغوی ته مالي او ځاني زیانونه اوړي او ګڼې نورې ناخوالې رامنځته کوي. دوی وایي چې بهرني ځواکونه دې له افغانستان څخه ووځي. او نور د افغانستان ادارې به وي تاریخ پولې ورې نه دي چې دې راځي دې کوی پولې ورته خراب دي ابل دي ابل دي دب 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 ته دلیل ورته وایي بار چاته حکومت دا اوس دغه کې کاول دا د مکه واسط انتخابات د شل سره کومک نش کولای صلح د انتخابات سره کومک کولای. د غونډې نورو ګډونوالو هم وویل چې د سولې د خبرو لپاره باید دواړه خواوې انعطاف وکړي. دوی وایي خلک له روان وضعیت څخه چې په بېلابېلو نومونو وژل کیږي ستړي شوي او نور باید دا وضعیت پای ته ورسیږي. د غونډې ګډونوال له حکومت او وسلوالو طالبانو غواړي چې د سولې د خبرو د ښې فضا رامنځته کېدو لپاره دی
په سرلنۍ جګړه نه پیلوي او یو د بل پر وړاندې د نظامی عملیات ودروي. پروژه های عام منفعه نشود. اگر شفاخانه جور می شود به خاطر فامیل اهالی امان و روزبری جور می شود. اگر مکتب جور می شود به خاطر رشد علم در امان و روزبری جور می شود. اگر سرک جور می شود به خاطر شهرت امان و روزبری و به خاطر امیر الوت های عزی وطن جور می شود. لطفاً مانع ایجاد پروژه های عام منفعه نشود. د سولې په تړاو له رامنځته شوې فرصت څخه د استفادې په تړاو د خلاصون شورا د غړو څرګندونې داسې مهال دي چې د قطر کنفرانس لپاره د مرکچی پلاوي د ترکیب پر جوړېدو کار روان دی. بیا هم سړی مشه د ایران پاوز خبرداری ورکوي که امریکا سپای پاسداران په تور لیست کې شامل کړي. لویدیځه آسیا کې به د امریکایي ځواکونو امنیت ته خطر پیښ شي. وروسته له دې چې امریکا په تور لیست کې د سپای پاسداران د شاملولو خبره وکړه، د ایران د سپای پاسداران قمندان وایي که امریکا د ایران انقلابي ځواکونه یا سپای پاسداران په تور لیست کې شامل کړي نو د امریکایي ځواکونو امنیت ته به خطر پیښ شي. د خبر امریکا به په لویدیځ آسیا کې خپل امنیت له لاسه ورکړي او د دې ترڅنګ به دوی ته نورې ستونزې هم راولاړې شي. ایرانی چارواکو نه دي ویلي چې څنګه به د امریکا امنیت ګواښي، خو امریکا د ایران په دغه تازه څرګندونو تر اوسه غبرګون نه دی ښودلی. امریکا غواړي د ایران سپای پاسداران د ترهګرو ډلو په تور لیست کې شامل کړي. واشنګټن ادعا کوي چې دغه ډله په ټوله سیمه کې د ترهګرو ډلو په ملاتړ بوخته ده. نوی ډیلی د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی وروستۍ څرګندونې غیر مسولانه او پاروونکې وبللې. د هند د بهرنیو چارو وزارت وایي اسلام آباد هڅه کوي چې په دا ډول څرګندونو سره د وروستیو نښتو اصلي لامل چې د پاکستان خاوره کې د ترهګرو موجودیت دی پټ کړي. شاه محمود قریشی د یکشنبې په ورځ ویلي وو چې هند د دوی پر خاوره بل برید ته چمتووالی نیولی او دوی په دې اړه کره استخباراتي معلومات لري. د هند بهرنیو چارو وزارت د هغه له دې څرګندونو وروسته ویلي چې پاکستان غواړي په دې توګه خپله خاوره کې د ترهګرو له مرکزونو او پټنځایونو د نړۍ پام واړوي. سرچینې ټینګار کړی چې هیواد سره د پاکستان له خاورې هر ډول ترهګریز برید ته د ځواب ویلو حق محفوظ دی او له دې تګلارې لاس نه اخلي. لیبیا کې د خلیفه هفتار اړوند ځواکونه د ملګرو ملتونو او لویدیځو هیوادونو له خبرداري سره سره د پلازمینې ترابلس د نیولو له هڅو لاس نه اخلي. ویل کېږي دغو ځواکونو د دوشنبې په سهار ترابلس کې پر ځینو اهدافو هوایي بریدونه کړي او د ښار له لویدیځه د سختو نښتو راپورونه هم ورکړل شوي دي. په دغو نښتو کې مرګ ژوبله هم اوښتي او ملګرو ملتونو ویلي نږدې 3000 کسان بې ځایه شوي دي. لیبیا په 2018 کال کې د معمر قذافي د رژیم له نسکورېدو راهیسې د دوه سیالو ډلو لخوا اداره کیږي. د دغه هیواد په ختیځ د پخواني جنرال خلیفه هفتار ملیشا او په مرکز او لویدیځ د ملګرو ملتونو لخوا په رسمیت پیژندل شوی حکومت واکمن دی. د سعودي عربستان په مشرۍ ائتلاف یو ځل بیا د یمن پلازمینه کې خونړي هوایي بریدونه کړي دي. د رپورټونو له مخې په دغو بریدونو کې لږ تر لږه 11 کسان وژل شوي او تر سلو ډیر نور ټپیان دي. سنا د حوثي ملیشي کنټرول لاندې ده او د دې ډلې د روغتیا وزارت ادعا کړې چې په دغو بریدونو کې د ملکي استوګنې سیمې او یو ښوونځی په نښه شوي دي. سرچینه وایي د دغو بریدونو ډیری قربانیان هم زده کوونکي دي. حوثي ملیشا چې ویل کېږي ایرانی ملاتړ کوي له 2015 کال راهیسې د سنا په ګډون د یمن په ډیرو برخو واکمنه ده. او د سودان پلازمینه خرطوم کې د ولسمشر عمر البشیر پر خلاف د لاریونونو په لړ کې د پوځ او نور امنیتي ادارو ترمنځ کړکیچ راپورته شوی دی. رپورټونه وایي د ترینګلتیا تر هغې وروسته رامنځته شوه چې پولیسو د ولسمشر پر خلاف د اعتراض کوونکو د خورولو لپاره له ځواکه کار واخیست او اعتراض کوونکو د پوځ نږدې مرکزونو ته پناه یووړه. زرګونو کسانو له دوه ورځو راهیسې د خراب اقتصادي وضعیت له کبله خرطوم کې د ولسمشر عمر بشیر پر خلاف اعتراضونه پیل کړي او له پوځ څخه غواړي چې د هغه د استعفا په غوښتنه کې ملاتړ وکړي. له دې سره ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې ویلي چې د سودان وضعیت له نږدې څاري او د دغه هیواد حکومت باید د خلکو غږ واوري.
درنو لیدونکو له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپل همکارانو په مننه زموږ د دې سات خبرونه پام دی ځای پای تور رسیدل تر بیا مو په بخون کې را سپارم.